ستړی مه شئ، دا شهکار اتمن خیل دی. خدای دې وکړي چې روغ جوړ یی. هسې هم د پښتونخوا ایالت بدمرغي پیل شوي او مخ په ښکته روان دی. خو په دې راپور کې را سره د بردیر کارو درې لارې او سړکونه وڅارئ. د کارو درې نه دا وخت د قامي جرګې غړی صبغت الله نومیږي چې د یادې درې ولس پرې په دویم وار هم تېروتلې او د واک یې 8 کاله برابرېږي. ولې بل اړخ ته د کارو درې نه د ایالتي جرګې استازی بېجبه یمین خان دی. د کارو درې لویدیځ اړخ ته د اخاګرام بازار دی او ختیځ اړخ ته یې د سکایلینډ په نوم آباد د غره سر چې د یو شمیر ښکلاګانو نه ډک دی. خو د دغه ښکلي سکایلینډ په لمن شګه کې د یو میشته ملګري د کاله په کوټه کې د سوات د یوې سیمې انځور ځوړند و چې د دیر د نواب نه راونیسو تر دې دمه د صبغت الله او یمین خان په څیر د بېغوره پاچاګانو بې حسه پاچاهي په ګوته کوي. کارو دره چې د یوسفزیو د دوه غټو څانګو سلطان خیلو او پاینده خیلو سره سواتي، ګوجر او د اتمن خیلو ترڅنګ شاوخوا 1 لاک وګړي لري. خو د منځني سړک حال یې دا دی چې د یو سره یې بل سر ته په 2 ساعته کې نشي رسیدی. د ټولې لارې اوږدوالی یې 25 کیلومتره جوړیږي چې پکې 10 کیلومتره د نشت برابر پوخ او پاتې 15 کیلومتره ځای په ځای بیخي کچه دی. که چېرته په ټولنیزو رسنیو د ټاکلو غړو پاڼو ته سر ورښکاره کړي نو په اونۍ کې یو وار خامخا د دوی لخوا په لارې د کار د پیل د پیتې پریکړه شوې وي. او که د ځایي ولس او ځوانانو سره یې د سیاستوالو کړه راسپړې نو در سره په اونو غږیږي. خو دلته حقیقت د خبرو نه ډیر لرې دی.